په ټوله نړۍ کې د کورونا وایروس د واکسین او درملنې لپاره هڅې ګړندې شوې دي. کینیا هم یو له هغو هیوادونو دی چې څیړونکي د حل د یوې لارې د موندلو لپاره هڅې کوي. ډاکټر فیټوس ټولو د کینیا د طبي څیړنو د انسټیټیوټ غړی هڅه کوي چې د کووید 19 د درملنې لپاره د یوناني درملو څخه یو څه پیدا کړي. زیډو پیکس په 2015 کال کې د کینیایي څیړونکو لخوا جوړ شول او د یو ډول جلدي ناروغۍ لپاره کارول کیږي. ډاکټر ټولو وایي ټیم یې تر اوسه په دې نه پوهېږي چې آیا دا درمل به د ویروس په وړاندې کار وکړي که نه. تر اوسه په ډیرو مقدماتي مراحلو کې یو او ډیر څه نشو ویلی. په دې پوهیږو چې د جلدي تکلیفونو ویروس د ډي ان اي ویروس دی او کورونا ویروس د آر ان اي ویروس دی. وړاندې له دې چې په دې محصول د کووېډ 19 د درملنې په هدف ډیرې څیړنې وشي، دا ډیره مهمه ده چې په دې پوه شو او دا تایید کړو چې یو څه تاثیر کولی شي که نه. روډي ایګرس د روغتیا د نړیوال سازمان سره کار کوي. هغه وایي د بیلابیلو ګیاهي درملو تنظیم کول به آسان کار نه وي. په نورو درملو کې مو وموندله چې د فعالو عناصرو مشخص سطح شته. په ګیاهي درملو کې په مکرر ډول متنوع اجزا شته. له همدې امله تاسې باید د درملنې تګلارې ستندر کړئ څو ډاډمن شئ چې څه شیان پکې دي. ډاکټر کیف ابوسیر د نایروبی له پوهنتون څخه هم د یونانی درملو زیاتوالي په اړه اندېښنه لري. هغه وایي د ډیرو ګیاهي درملو تولید کیدای شي یوه مسأله وي. هغه عاجل مشکل چې موږ ورسره مخ کېدای شو په کافي اندازه به د ځمکو درلودل وي څو موږ یې په لنډ وخت کې د ډیرو مریضانو د درملنې لپاره تیار کړو. لکه هغه څه چې مو د دې ویروس پر مهال ولیدل، بناان دا ډیر کار ته ضرورت لري چې د بوټو د روزلو او راټولولو لپاره غوره لارې پیدا شي. د دوو خندونو سره سره د کینیا څیړونکي د کووېډ 19 د درملنې لپاره خپلو څیړنو او هڅو ته دوام ورکوي. سمیع الله جلال زاید، امریکا غږ، ورجینیا.